ته کوم لار خو دا په کومه طریقه باندې اغه د اجیس ابرهنمای وکړه اغه لار ګذرې وته آسان کو نو مونږه دا خلکو ډیر زیاته شکریا ادا کو چې دا د اغه په بهاب دا اغه په دغه باندې دا نن خلک چې راغونډي دا دومره لوی محفل دی او ډیر د خوشحالي ورځ ده نو زه دا اغه ډیر زیاته مننه کوم شکریا ادا کوم مقررین ډیر زیات راکړي دي وخت کم دی او خلک هم ډیر زیات راغلي دي نو کوشش پدا کو چې خبرې لنډې وشي بیا د کومو پریکیانو په منځ کې چې دا شخړه وه او وایي چې د 45 سال نه وه د هغې نومونه اخلم نور خو زما په خیال چې زموږ مشر حاجي صاحب دا مسله په هغه عدالت کې حل کړې ده غاړې غاړې شوې دي هغه دغه هم پکې زما خیال دی نه راځي صرف نومونه به ویم چې د چا په منځ کې دا شخړه وه هغه نن پای تکمیل ته ورسېده د دې ټولو خلکو په حضور د دې په ګواهۍ کې نو په دې کې د دې او پریکې اول نه چې وو ګل تیمور شاه کرامت شیرزاده لالزاده بختور شاه رشیدو علمزیب خان طالبو ولی محمد باچا محمد جانزیب نیاز محمد اول خان یار محمد تازه خان نذیر واحد گل احمد جان سید محمد جان تاج محمد خان رفیق خان مہتاب جمعہ سید لال زمان جمال لال محمد بہادر دا اولنے پریکو دویم پریک ملک گل شیر ملک شیرزادہ ملک مامبر خان ملک جانبر خان ملک تحسین خان ملک نذیر خان د NSA ون امیدوار ملک نسیم خان ستاسو د گجرو د یوت پوم چیرمین دی ملک اقبال ملک شیرعالم خان ملک زیگرور خان ملک عبدالرحمن چې مونږ ته دور وایو د دې په منځ کې چې کومه شخړه وه ستاسو په حضور زمونږ د ډیرو درنو مشرانو چې ستاسو نو منتخب میر او سابقه NPS جناب حمایت الله معیار صاحب هم ناست دی او زمونږ شیر جندول زمونږ د ضلعي صدر زمونږ فخر حاجي بهادر خان صاحب هم ناست دی د هغې او د دې ټولو درنو مشرانو په حضور کې د دې نن خبره جوړه شوه دیو مخکې مرونه نن مرونه دي او مونږ ته په دې خوشحالۍ په ورځ باندې مبارکي وایو وای خپله خاوره به په خپلو وینو پالم که حاجتې قرباني زما د تن شي او که غلیم رانه بری یوړو محبوبې نو ستا پړونی دي زما د سر کفن شي تاسو ته د خپلو خیالاتو اظهار وکړو او د ټولو نمونې یاد کړه خو زما د هغې نه یادوي نو زه به دلته ویم چې زمونږ سه په دې جرګه کې د ټولو نه اهم کردار چې زمونږ هلته د ویلی چیرمینو سابقه خان سړی ګجر دلته ناست دی زه هغه له داد ورکوم چې زمونږ سه او د حاجي صاحب سه په دې کې ډېره زیاته مرسته کړې ده د وخت دې زورورو ته سر ټیټ نه کړې لالیا د دار خپله مزوي د زندان خپله مزوي شیر جندول جناب حاجی بادر خان صاحب وای زما د تړو مبینو جام واخله او راشه د نوي ژوند پیغام واخله په خوله مې مهر دی ویلی نشم په سترګو کې سلام واخله لږ خو ته هم زما د مینې په سر ګیړې ګلونه د الزام واخله او ملا که زه دې کړم کافر نو خیر دی خو دا حاجي نوم په احترام واخله معافی غواړم شیر زمان خان لالا هم لږ لیټ راغې اخیرنی تقریر زمونږ د میر صاحب پاتې دی هغه به کوي هغه ته ستړی مشي او هرکلی ویم په دې جوړه کې هغې زمونږ سه ډېرې منډې والی دي او ډېر زیات دغې مونږ ته کړی دی عزت یې راکړی دی الله دې هغه له عزت ورکړي د دې نه علاوه د دې ډېر درون مشر عرب خان ملک چې هغه په دې موقع موجود نشته دی خو په دې جوړه کې
هغې د مخکې نه ډېرې زیاتې منډې تړلې والې وې، هغه ته هم په دې جوړه باندې مبارکي وې. سرلړې ملک دلته ناست دی، د خبرو هغه نوبت رانغې، ځکه چې وخت کم دی، نو هغې ته هم په دې جوړه مبارکي وویم. او دلته ورته د هغې ورونو طرفه ستړې مشي ورکلی ویم. په اخره کې زمونږ چې چاته انتظار و، پخری پښتونخوا زما خو د کلاس ملګری هم دی د پښتون فیډریشن نه، یو ځای را روان یو او مونږ پرې فخر کوو. په دیر جندول کې چې مونږ ته کله هم ستونزه پېښه شي، که هغه ستاسو وي که د هر چا وي، نو مونږ په ډېر په فخر باندې هلته دا خبره کوو. او د مردان خاورې ته د حمایت الله معیار په نوم باندې رالیږو. نو هغه په دې شعر زه غواړم شعر ورته ډالۍ کوم، او کیدای شي چې حمایت معیار صاحب په دې باندې پوه هم شي. وایي دا یو چې خاندي، دا یو چې خاندي، او دا بل چې په جړا تصویر دی، دا یو زما دی او دا بل مې د اشنا تصویر دی. بلا مو دې وشوي، بلا مو دې وشوي چې زه پوهه په دې نه شوم خو ما پورې خاندي، او که ماته په خندا تصویر دی زما په لاس وي. د پښتونخوا عکس پیش کوي دا شاعر، زما په لاس وي په ما باندې کو کرخې کرخې، زه څه خبر وم ګنې دا چیرې زما تصویر دی. او بیګا په خوب کې په جنت کې ګرځېدم ملګرو، ما جنتیانو ته وي دا د پښتونخوا تصویر دی. را غواړم جناب حمایت الله معیار صاحب چې تاسو ته مخاطب.